دا هلمند تلویزیونکو درمن لیدونکو او دا رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ درنو دوستانو ستړي مسې پوهنې رڼا خپرونې ته ښه راغلاست. ګران اوریدونکو او اوریدونکو دا ځلې مو په پوهنه رڼا خپرونه کې د لشکرګاه ښار اړوند د مختار د سیمې د یوې لومړنۍ یا ابتدایي ښوونځي د زده کوونکو فعالیتونو د دوی د درسونو په اړه مو معلومات چمتو کړي دي. د دوی سره مو په دې سیمه کې پر زده کړې باندې خبرې کړې دي چې دوی څومره خوشحاله دي چې په خپله سیمه کې ورته د زده کړې زمینه برابره ده. همدارنګه په دې اړه چې څنګه یو زده کوونکی کولی سي خپل هدف ته په ډېرې اسانۍ سره ورسېږي او زده کړې لاسته راوړي، په دې اړه مو د دوی سره خبرې کړې دي. او همدارنګه مو د دې ښوونځي د مسؤلینو سره هم د دې ښوونځي په اړه خبرې کړې دي. دوی د خپلو فعالیتونو په اړه معلومات راکړي دي، وایي چې ډېر خوشحاله دي او پر وخت ښوونکي راځي او زده کوونکو ته زده کړې ورکوي. دوستانو دا خبرونه را سره تر وروستۍ شېبو پورې وګورئ او وایې اورئ. دا د لشکرګاه ښار اړوند د مختار د سیمې لومړنۍ ښوونځی ده. په دې ښوونځي کې هم د سیمې سلګونه ماشومان او ځوانان تر شپږم ټولګي په زده کړه بوخت دي. د یادې ښوونځي زده کوونکي د خپل درسي بهیر څخه ډېر خوښ دي او وایي چې تر ډېره یې اړتیاوې پوره سوي او ښوونکي هم پر وخت دوی ته زده کړې ورکوي. دوی وایي که یې په سیمه کې ښوونځی نه وای نو یاد ټول زده کوونکي به بې زده کړې پاته وای، دا ځکه چې لیرې ښوونځي ته یې د تګ امکانات نه درلوده. هغوی زده کوونکي او کورنۍ هڅولي چې باید زده کړې ته ډېره پاملرنه وکړي. په وینا یې زده کړه ده چې د هر ډول کړاوونو مخه نیسي. یا زده کوونکي وایي که زده کوونکي د زده کړې پر مهال غیر حاضري ونه کړي او پر خپل وخت ښوونځي ته ورسي نو وبه کولی سي چې په ډېرې اسانۍ د کامیابۍ منزل ته ورسېږي. موږ ډېر خوشحاله یو چې زموږ په کلي کې ښوونځي جوړ شوي دي. موږ دلته راځو درس وایو. موږ نسو کولی چې لیرې مکتب ته ولاړ سو درس وایو. څوک چې درس وایي هم کولی سي چې خپل کورنۍ جوړ کړي، هم کولی سي چې د خپل هیواد لپاره کار وکړي. زه چې زه خپل د کورنۍ دپاره غواړم چې هر څوک زموږ د کورنۍ د بېسواده نه سي درس وایي، باید خپل د راتلونکي لپاره کوشش وکړي چې درس وایي. موږ ډېر خوشحاله یو چې درس وایو، خپل هیواد جوړ کړو چې زموږ هیواد ښه سي. باید نارینه او ښځینه زده کړې وکړي. په قرآن کریم کې ذکر شوی دی چې د ښځې او نارینه لپاره زده کړې فرض دی. ښځې ډېر حق لري چې خپل د وطن دپاره کار وکړي. هر څومره چې نارینه د وطن دپاره کار کوي هغومره ښځې هم باید خپل د ورونو سره یو ځای شي کار وکړي. زه چې پراتو بجو مکتب ته راځم، بیا د دولس بجو بیرته کور ته ځم. د کور په کارونو کې خپل د مورجانې سره مرسته کوم. ماښام بیا خپل درسونه وایم چې ډېر کوشش کوم چې موږ خپل مکتب خپل چشي جوړ کړو. چې موږ مکتب ته راسو خپل هر وخت چې مناسب درس وایي موږ غوږ نیسو چې یو شی مو زده سي. بیا چې کور ته ولاړ سم خپل درس تکراروم چې هېر مې نه سي په راتلونکي کې یو شی جوړ سي. دا ډېر توان لري چې د غیر حاضري وکړي، مکتب ته رانه سي، زده کړې ونه کړي. د کورنۍ دپاره ډېر مشکلات هم باید هر کورنۍ خپل اولادونه پرېږدي چې تعلیم وکړي، درس وایي. راتلونکي افغانستان د دوی په لاس دی، دوی جوړي.
دوی باید خپل وخت بې ځایه تېر نه کړي، دوی کوشش وکړي چې درس وایي، خپل تعلیم مخته بوزي چې په راتلونکي کې یو شی جوړ شي. بله، موږ ډېر خوشحاله یو چې دلته یو مکتب جوړ شوی دی چې موږ دلته راځو. چې هر څوک زده کړه کوي، خپل د راتلونکي لپاره زده کړه کوي. چې هر څوک چې علم او زده کړه نه کوي، هغه په راتلونکي ډېره بس او مشتري وي. کتابونه مې هم زده کړي دي، چې هر رنګ سبق چې معلمان را کوي هغه هم. بسم الله الرحمن الرحیم. یو دو هغه دوه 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 څلور درې دوه شپږ څلور دوه اته پنځه دوه لس شپږ دوه دوه لس دوه سوه لس دوه شپاړس نه دوه اتلس لس دوه شل. درسونه مو بیخي ډېر ښه دي، د معلمانو څخه موږ خوشحاله یو او ډېر خوشحاله یو چې زموږ په سیمه کې مکتب جوړ شوی دی. که دلته مکتب نه و جوړ شوی، موږ نسو کولی چې په لیرې مکتب ته ولاړ شو. موږ بیخي خوشحاله د دې مکتب سره. زه په دې درسونو کې خو ډېر زیات زیار باسم او د نورو خوندو څخه هیله کوم چې هغوی هم درس وایي، چې د افغانستان راتلونکي د ماشومانو په لاس کې دي. که هغوی درس نه وایي، نو موږ هم په یوازې نسو کولی چې د افغانستان جوړ کړو. نو د نورو خوندو څخه هم هیله لرم چې درس وایي. زه چې زده کړه کوم، خو زما لپاره هم ښه دغه فایده لري او د افغانستان لپاره هم ډېر فایده لري. زه خو هیله لرم چې تر دولسم پورې دلته درس وایي او دا مکتب هم دلته وي، چې آینده چې یو شی ډاکټر یا انجینیر شم. په دې خو هر څوک اړتیا لري چې مکتب هم چې ښه مکتب زده کړي او ډاکټر سي، او دا ډاکټري هم ډېر فایده لري د نورو زموږ هیوادوالو ته. ډاکټر سو خدای نه خواسته هغه ورځ رانه چې هغوی مریض سي راسي زموږ موږ ته راسي چې موږ یو دوا ورکړو. دا زده کوونکي څخه هیله لرو چې د ښوونکي درسونو ته غوږ ونیسي او ښوونکي زحمت کړي دا خوښه راځي چې دوی درس نه زده کوي، هم د ښوونکي لپاره تاوان لري، هم د زده کوونکي لپاره. د دوی څخه هیله لرو چې درس زده کړي، د هغوی لپاره هم فایده لري. دوی باید د ښوونکي په درس کې غوږ ونیسي. په کور کې زه چې شپه درس وایم، بیا سهار هم درس وایم تر راتلونکي پورې. چې مالی سوای کارخانګي اجرا کوي، هر ځان در چې خط وایي هغه هم درلیکو. کارخانګي هم اجرا کوو، د معلمانو خبر ته غوږ نیسو. چې معلمان وایي دبان، چې معلمان اجازه ورکړي موږ ځو، او که اجازه نه ورکړي موږ دلته د معلمان سره درس وایو. که دوی غیر حاضري وکړي، دوی خو نسو کولی چې یو پاینده کې یو شی سي. دوی باید غیر حاضري ونه کړي. اوس خو موږ خپل هم غیر حاضري تر اوسه نه دي کړي، چې ما رخصتي هغه ورځ نه راځو. هغوی نور هم باید غیر حاضري ونه کړي، خپل مکتب ته راسي چې درس ښه زده سي. او که رانه سي، د هغوی لپاره ډېر تاوان لري. درس د یاده سه ځي، چې یو ورځ رانه سي د یو هفته درس ځي د یاده سه. د کور د خوندو ورونو څخه او د مور پلار څخه هیله لرم چې خپل اولادونه چې موږ دلته راځو، هغوی هم باید خپل اولادونه پرېږدي چې مکتب ته راسي، درس زده کړي، او پرېږدي نه شي چې بې ځایه وګرځي، چې بې ځایه خبرې ونه کړي. باید هغوی هم پرېږدي چې لکه موږ راسي دلته درس وایي، د معلمانو په خبره غوږ ونیسي او درس. موږ ډېر د ځان سره هم کوشش کوو چې په آینده کې یو شی سو. نه دا مکتب دپاره، که باران وي که یخ وي، راځو دا مکتب دپاره چې یو شی راسه جوړ سي. ډېر زده کړه باید سړی وکړي، ډېر زده کړو دپاره چې ډېر زده کړه وکړي، باره نو کېدای شي چې یو شی ځین جوړ سي. او که زده کړه ونه کړي، نو یا به په کوڅو کې ګرځي. ځینې خلک ستا چې چرس کوي، تریاکس کوي، دا زده کړه نه یې کړې، باره نو په کوڅو کې ګرځي، غلا وکړه، داسې بېکاره بېکاره کارونه کوي. زده کړه ډېره مهمه ده. په زده کړه کې باید چې زیار وباسو. که زده کړه ونه سي، زموږ هېواد، زموږ وطن د ډېرو مشکلاتو او ستونزو سره مخ کېږي. که موږ زده کړه وکړو، زموږ وطن به آباد وي. باید چې خپل وطن ته هم خدمت وکړو. او که موږ زده کړه نه یې کړې، وطن ته هم خدمت نه شو کوای. د هر چا په خبره
دغه کیږو او په د علاق کو د کوڅې سړی و دا سړی راڅرګندېږي په کوڅې کې به غیرحاضري کول پر زده کړې ډېره بده اغېزه کوي که غیرحاضري وکړو د مکتب درسونه راڅخه تېرېږي بیا مو په هغه درس سر نه خلاصېږي چې دا څنګه و څنګه تېر شو په دې مو سر نه خلاصېږي او د مکتب کې باید موږ ښه رویه د استادانو سره اخلاق باید چې ډېره ښه رویه وکړو په سیم کې د انچمپیانو سره د شاګردانو د نور د مکتب د شاګردانو که خورې که ورورې باید چې ډېره ښه رویه ورسره وکړو دا بېکاره و بې د ښو خلکو ته مو دا پیغام دی چې خپل درس تعلیم تېرېده نه لري اوس چې ډېر شاګردان شته چې وایي درس نو څه پیدا کوي درس ډېر تعلیم ډېر پیدا کوي باید موږ تس تعلیم وکړو بې ځایه په کوڅو کې ونه ګرځو چرس نسوار سګریټ دا موږ ته هېڅ ګټه نه کوي که چرس وڅکی سبا تیراک څکی باید چې موږ تو زده کړه وکړو زده کړه زموږ تس د وطن او د هېواد لپاره ډېره مهمه ده درسونه ښه روان دي خوشحاله ډېر ښه یو معلمان هر څوک ښه پر وخت راځي خپل درسونه راته وایي درس د انسان دپاره ډېر مهم شی دی که نه وي کې هغه یا به چرس کوي یا به روینس کوي هېڅ کار دغه به نه کوي بد لار به روان دي غلاوې به کوي زه ښوونځي ته پر اته بجې راځم دلته درس وایم بیا معلمان راځي درس راته وایي هغه ساعت تېر شو بیا بل معلم صاحب راځي درازو دان چمپیان سره دلته په کلي کې دلته ښه خبرې ورسره کوو ښه مجلس ښه درس ورسره زده کوو د چمپیان سره هر څه داسې باید وکړي چې یوه هره ورځ مکتب ته راځي یوه بله ورځ چې راشي هېڅ نشي زده کولی ښه دغه درس ښه دی اسلام بناوې پنځه بناوې دي اول کلمه طیبه ده دوم روژه ده لمونځ درېیم روژه ده څلورم حج کول پنځم څلورم زکات پنځم حج کول یو درې هغه درې دوه درې شپږ درې درې نه څلور درې دولس پنځه درې پنځلس شپږ درې نه نس اتلس نه درې یوویشت د شونځي په استازیتوب یو تن ښوونکی بهودین وایي د پوهنې ریاست ټول هغه امکانات په واک کې ورکړي چې دوی په ښوونځي کې ورته اړتیا لري دی وایي د سیمې اوسیدونکي هم د تعلیم او پوهې په ارزښت پوه سوي په وینا یې چې تل یې د ښوونځي په ساتنه کې ورسره مرسته کړې او وخت په وخت یې خپل اولادونه ښوونځي ته د زده کړې د ترلاسه کولو په موخه لیږلې دی هم د ټولو کورنیو څخه غواړي چې د پرمختګ یوازنۍ لار تعلیم لاسته راوړنه ده نو ځکه باید د خپلو اولادونو په روزنه کې ډېره پاملرنه وکړي او زده کړې مې بیخي د مکتب په مخ روانې دي استادان مو پر وخت باندې وظیفې ته راځي او پر وخت باندې د وظیفې څخه ځي نور نو زموږ ادارې نظم و او د مکتب نظم و ډېر ښه روان دی دا ډېر مهم شو دا ښوونځی زموږ د اولادونو دپاره و په تېر بیا د دغه مختار د کلي لپاره ډېر ښه پرمختللي دغه سو یو پرمختللي دغه جوړه سوله ودانۍ جوړه سوله چې هغه دغه مکتب دی او مکتب باندې اوس ټوله خوشحاله دي هم د کلي خلک خوشحالېږي په دغه مکتب خوشحاله دي هم خوشحالېږي ځکه د دوی اولاد چې بېسواده پاتې نه شي
او اولاد یو څه زده کړي او خپل اولادونه وسارې وکوښښ کړي چې یو شی په زده کړي یو شی ورڅه جوړ شي، یا انجینر یا ډاکټر یو داسې دغه نپاره چې ورڅه جوړ شي چې هغه زموږ د دغه وطن دپاره خدمت وکړي. او تعلیم دپاره ډېر اړتیا ده، ځکه اوله ګټه یې دا ده چې مثلا چې تعلیم وي په هغه یو کلي یا مثلا د ولایت په سطحه چې تعلیم وي، تعلیم یافته خلک ډېر وي، او دغه کلي او دغه یا د هلمند د ولایت په سطحه باندې دغه کیسه ستونزې نه وي، ځکه مشکلات نشته. او دا څه مشکلات چې راځي ما باندې څه په وطن کې یا په د ولایت په سطحه یا د ټول ملک په سطحه چې ووایم دا باید ووایم چې که تعلیم وي نو ټول ملک اداره کېږي په تعلیم سره، او که تعلیم نه وي په هغه ځای کې هغه به د ډېرو ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ وي. هلته به غلا وي مثلا، نور داسې کارونه چې هغه غیر مشروع کارونه وي، او د سیسې به مثلا یو ملک ته جوړېږي. نو ځکه دوی بې تعلیمه خلک دي، خپل د وطن په جوړولو نه پوهېږي او نه غواړي چې خپل وطن جوړ کړي، خو ځکه د دغه بې تعلیمه خلکو او د دې ګچې چې دي په دې کې دپاره جوړ کړي. په دا اوس حالت کې په تېر بیا دغه مرکزي سیمې چې اوس موږ تاسې زموږ د مختار سا چې ده او مرکز ته نږدې ده، دا خلک د تعلیم په دغه باندې پوه شوي دي، په ګټه یې پوه شوي دي. نو دوی غواړي چې خپل اولاد با تعلیمه وروزي او تعلیمګاهو ته یې واستوي. لکه تعلیمګاه مطلب یې دا مکاتب دي، داسې یو څوک اوس نه پیدا کېږي چې هغه دې خپل اولاد مکتب ته ناست وي او په هغه دې خپل درس زده کړې نه کوي. داسې یو څوک زه نه وینم چې زموږ په مختار کې داسې یو کورنۍ پیدا شي چې هغه دې د تعلیم سره شوق ونه لري. زما کورنۍ ته په تېره بیا د کورنۍ مشر ته مې دا پیغام دی چې خپل اولاد تعلیم په زده کړي او تعلیمي موسسات یې واستوي. تعلیمي موسسات لکه مکاتب دي مثلا، مدرسه ده، مدرسې زده کړې باید په وکړي، د مکتب زده کړې په وکړي، اوله دواړې زده کړې په وکړي، چې تعلیم هم عصري علوم په وایي هم دیني علوم په وایي، په دواړو کې خیر دی. ځکه دیني علوم هم ځکه موږ تاسې افغانستان چې دی یو مذهبي مملکت دی، نو موږ تاسې دین اسلام دی، باید اسلام په برابر باندې هم د موږ تاسې شاګردان معلومات ولري او هغه زده کړې هم وکړي. او په مکتب کې عصري علوم ته هم ډېر ضرورت دی، عصري علوم هم باید ووایي، ځکه موږ تاسې هر پند ته ضرورت دی، د هر پند خلکو ته ضرورت دی. اوس که عصري علوم ونه وایي انجینر د کوم خوا جوړېږي، که عصري علوم ونه وایي ډاکټر د کوم خوا جوړېږي. نو دا ګټې دي چې باید په مجموع کې چې دواړه ووایي ښه خبره وي.
د هلمند لیدونکو درمن لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو دا وی د لشکرګاه شهر اړوند د مختار د سیمې د یوې لومړنۍ ښوونځي زده کوونکي و چې معلومات یې د خپلو درسونو په اړه راکول او همدارنګه یې ویل چې دوی خوشحاله دي او نورې کورنۍ هم هڅولي وې چې خپل اولادونه ښوونځیو ته ولیږي او د زده کوونکو څخه یې غوښتنې دا وي چې باید وخت بې ځای تېر نه کړي، پر خپل وخت ښوونځي ته راسي تر څو زده کړې لاسته راوړي. دوستانو، نننۍ خپرونه مو هم دومره وه. تر یوې بلې خپرونې چې بیا هم ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تاسو پر لوی او بخښونکي خدای سپارو.